بسم الله الرحمن الرحيم ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفوهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قرآن کریم دریم فارے سورة البقرہ آیات نمبر 272 نننے درس دے په باب کې سمسائل بیانېدل او بیا سامثال ذکر کول دوا مثالونه دا هغه چا د فارا چې هغه منفقین فی سبیل الله چې د الله فلار کې خپل مال خرج کوي صرف د الله د فارا او دوا مثالونه د هغه چا بیان کړل چې هغه منفقین فی غیر سبیل الله دي 272 دا الله د لارې نه بغیر په نور لارو کې خپل مال لګي او بیا شرایط د انفاق ذکر کول او بیا درته ویلا چې ځان وساته د دوستانه د شیطان نه شیطان تا بچکی د دې کارنا او تو شیطان تا امر کوي په دې کار باندې او د خیر د کار نه دی ساتي چې دا خیر کار مکوا دا بد کارو کا او بیا اقسام د انفاق ذکر کړل وس په دې آیات کې تسلی ور کوي نبی صلی الله علیه وسلم تا او مبلغ ته تسلی ور کوي چې ته بیان وکا په دې خبره باندې چې د الله فلار کې خپل مال ولګوي اوس تا بیان وکړو یو سړی ستا د خبره نه مني د الله فلار کې خپل مال نه ور کوي نو ته خفه کېږه مو هدایت کار د الله دی ته ښودونکی د صراط المستقیم یې خو په صراط المستقیم باندې هدایت کوونکی ذات الله دی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته او داعی د قرآن او داعی هغه چاته چې تا دا مسله بیان کړله او خلق خپل صدقات خیرات زکات نه ورکوي نو ته په دې باندې خفه کېږه مو او بیا دا خبره وکړله په دې آیات کې جواز دی اجازت دی جایز دی چې سړی نفلی صدقه کافر لور کی کافر لرا نفلی صدقه ورکولی شي د دې دپاره ولا ورکولی شي چې د دې سړي اسلام سره مینه پیدا شي سړی مسلمان شي نزول د دې آیات
دا داسې و چې بعضې خلکو صحابه اکرام چې د دوی خپلوانو کافرو په هغې باندې صدقې باندې کړی د دې د وجې نه صدقات بند کړل چې دا خلک مجبوره شي او اسلام ته راشي نو کله چې دی دا کار وکړو صدقات بند کړل الله حکم وکړو ویلا الله رب العزت ویل چې نه تاسو کافر له صدقات نفلیه ورکولی شئ صدقات فرضیه زکات نشي ورکولی صدقات نفلیه شي ورکولی نو الله حکم وکړو په دې خبره باندې چې تاسو خپل صدقات نفلیه کافر لور کوي د دې د وجې نه چې کافر مینه د اسلام څخه پیدا شي او بیا به الله تاسو ته د دې اجر درکوي نو په دې خبرې کې اشاره دې خبرې ته چې کافر دې خپل ولې نه دی خو صله رحمي به فعالې دوستانه به ساتي ناسته پاسته چې کم د اسلام د دایرې د لاندې د هغه به کې موږ مسلمانان یو خو لیکن موږ مسلمانان د مسلمان سره صله رحمي نه فعالو موږ مسلمانانو کې دومره حسد او دومره بغض دی چې خپل رور مسلمان سره صله رحمي نه فعالو حدیث پاک کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم وی والله لا تدخل الجنه قسم په الله چې هغه سړی جنت ته نه داخليږي بیا نبی علیہ السلام ویلا والله لا تدخل الجنه په دریم ځل بیا نبی صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه او کله چې نبی صلی الله علیه وسلم د واعظ او د وعید خبره کوله نو خلک به متوجه کول بیا صحابه تفوس کو چې د الله پیغمبره جنت ته بسوک نه داخليږي نبی علیہ السلام ویل چې کم سړی حسد کوي نو دا سړی با جنت ته نه داخليږي زمون مسلمانانو کې حسد بغض کینه او صله رحمی کټ کول دا په اعلی درجه باندې روان حدیث پاک کی راضی جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم وی من حجر اخاه سنتن فهو کسف الدم کم سړی کم مسلمان چې خپل رور پرې خودلو هغه سره تعلق ختم کو وې د دسه وکړل چې د خپل رور ویني توې کړله زمنګ با په کلونو نه په صدیو باندې دشمنیانی حسدنا بغضنا انس رضی الله تعالی عنہ وی نبی صلی الله علیه وسلم مراته ویل و دې واجب خبر نه خبروم چې اغا د منز او د روزې نم ډیره غوړه ده مونږ منځونه او روزو نیسو د دې د فاره چې مونږ الله وبخي خو لیکن زمونږ معاملات وګورئ زمونږ کردار وګورئ زمونږ په معاشره کې دا بغضونه او حسدونه وګورئ زمونږ کینی وګورئ زمونږ تعلقات وګورئ دا د صفر په درجه کې او منځونه جوخ د امام پسې ولاړی حاله بستا د اموس قبلیږي دا واور دا خبرې حاله بستا د اموس قبلیږي چې ته د خپل خور مور حق پورا دا ورکی کله خور حق غواړي نو ورته وای چې زما کر بنه راځي دا منځ دا روجا دا حج دستانه قبلی دا من غف لګو دین اسلام سره مون ټوکې شروع کړي دین مون ټول راغون کړي د مستا ولې دا دین کې چې ده ستاد معاشره حق نشته ستاد خور حق نشته ستاد مور حق ستاد مسلمان حق نشته پرې د مسلمان خداغه تپوس خلره خبره خو خپل رور د فارم ازغي جوړ شي من مولیان دین نه بیانو
او عوام بيدینه ګرځي. مولا وای که سخت خبره وکما راته وای چې زمړه جمعات دې پرې ده کنه بل جمعات ته لاړ شي مکه ودا خبره دلته پرې د مړ استاد پر جمعتونه ډېر استاد پر ناس ته زین ډېر حق بیان د مخ ورځو کې خبر شوم یو مولا د یو ځای کې درس کوي هغه درس پرې غوست اپتوار درس چا ورته چې درس ولې نه کې مولس تاسو کې نه زما درس وو نو ما ویلا چې مولوی صاحب کتا د الله د رضا لپاره درس کول یو تن د تا ته ناس هوتا به درس نه پرې خوست یو کس ته ناس وي هوتا به قرآن درس نه پرې خوست مولا خلق غواړي شومنټ غواړي او پروتوکول غواړي او عوام دا نه کوي او عوام د دین نه خبر مونږ وی ټول ورځ مونږ چغو چې خلک خپ وي دي اړو سو پوي دي کپوي مونږ بدا کارونه کول. انس رضی الله عنه نبی له سلام راته ویل چې تا د زده یو خبره کوم چې افضل من صيام و صلات ته مونږ نه او د روزي دواړو نه غوړه. ما ورته ویل د الله پیغمبره دا څه خبره ده وای نبی له سلام راته ویلا چې صله رحمی دا پالی دوستانه خپل ولی دا مکټ کوي حسد بغض دا مکوي. نو دا حسد او بغض دا ډېر نقصانی چیز دی. حدیث کې مرازی ولا تباغضوا ولا تدابروا یو بل د شاهګانې ماړوي یو بل سره بغضونه حسدونه مکوي. قیامت فورز دا صله رحمی دا براوستلی شو د عرش د سوري د عرش د لاندې بزوړندې وي دا به आवाज وکي دا به وي اے الله علا من قطعه الله اے الله زجه چا کټ کړې ام الله د خپل رحمت نه کټ کا بیا وي علا من وصلني وصله الله الله چا چې ز فاللیم ځان تیرا جوخ کنيزدې کا دلتا تو ګرا مسلمان د کافر سره صدقات به بن کړی دي نفلی صدقات الله حکم کو چې د خپل صله رحمی د خپل ولی پالای نو مسلمان ته په طریقه ولا فالا ته خدای ډیر خیال کوا. نو آیات کې دا خبر ادا چې هغه خلق چې هغه کافر دي هغه تم صدقات نفلی ور کولې شي د دې لپاره چې مینه د خلکو د چا څخه پیدا شي د اسلام سره. لیس علیک هداهم تسلی ور کوي نبی صلی الله علیه وسلم ته تسلی ور کوي مبلغ تا نشته پتا باندې هدایت د دوی ولکن الله لیکن الله يهدي من یشاء هدایت کوي چاله رچو غواړي. وما تنفقوا من خير پدې شرط باندې ما شرطیه دا دلیل فدا ده چې ما شرطیه دا نون غدې نون غرزولې ده او ما شرطیه دا نون غرزي نو پدې شرط باندې چې خرچه کوي من خیرین د مالنا اے هغه څه چې خرچ کوي تاسو د مال تاسو نه من خیرین خیر په معنا د مال سره فلی انفسکم بس دا بس تاسو د فار فائدہ وی. وما تنفقون ما نافیا خیرات بنا کوي صدقات بنا کوي الا ابتغاء وجه الله مگر د فارض طلب د رضا د الله. هر صدقه چې کې هر کار چې کې د الله رضا به ولټاوه او ګوره د مخلوق نه ده د مخلوق رضا ملټاوه. مخلوقات ډیر دي خالق خوشاله کا مخلوق مو خوشاله وا ولی چې ته مخلوق کې یو سړی خوشاله کې سل بدن خپي او چې یو خالق د خوشاله کو ټول مخلوق د خپي. یا لیت بیني وبین الله عامر بیني وبین الناس خراب. دا الله خپل تعلق برابر کړه د خلق خدای بي خو باسي که خوشحالي کې د الله په دین تاسو سره او ټیک داو کنه خوشحالي خپل کار وکړي الا ابتغاء وجه الله مگر لپاره طلب د رضا د الله.
وما تنفقو بیا مای شرط راوړي په دې شرط باندې په هغه څه چې خرج کوئ تاسو من خیرین سمال یوفا الیکم پورا بدر کړی شي تاسو ته اجر د دی وانتم لا تظلمون او پتا سو به ظلمونه کړی شي للفقراء الذين احصروا في سبيل الله للفقراء الذين احصروا في سبيل الله اوس مصارف د انفاق ذکر کړي صدقات بچال اور کې مال بچال اور کې زکات بچال اور کې احصروا في سبيل الله خپل مال هغه چال اور کا چاغا څه شه دې مجاهد دې فلار د الله کې یو سړی فلار د الله کې باندې احصروا في سبيل الله مجاهدین دي ټول ورځ د الله فلار کې بندي څه شه دي ټول مجاهدین د الله فلار کې بندي او نو دیتا صدقات فرضی نفلی ټول ورکا زګه کچرته مجاهد دغه زې فریدی او د بچو د پاره ګټه کوي د بچو د پاره مال ګټي نو هغه کار به پاتې کی نو خپل مال صدقات داغه ته ورکا مجاهد سړی د بچیم کمی د ټول خیرن پیرن عاجزي ولی ټول اورس په د دشمن په مقابله کې لګیای نو کله نه بخپل کور ته اوسګاری نو سړی چې اوسګاری نو الله هغه ته اولاد ورکي او سړی اوسګار نه او سړی ټول ورځ د الله فلار کې لګیا دی نو دغه سړی به مالم کمی اولاد بهم کمی هر شی به د کمی کچرته دا کار کوي هغه کار دی پاتې کیږي او هغه کار کوي نو دغه د غریبانان بچی دي د دې خیال وساتي دلتا تمام مخلوق الله طرف ته محتاج دي کار سوکوي نو مصارف د انفاق ذکر کوي اول احتیاج ال الله هر هغه سړی چې هغه محتاج دی الله ته ګوره هر سړی الله ته محتاج دی که مالدار دی که غریب دی که هر څوک دی یا ایها الناس سورۃ فاتر کې راځي 15 آیات کې یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله تاسو ټول څه فقراء او بل چې دی احتیاج ال الناس دی یو سړی محتاج خلقو ته دی هغه په دې آیات کې ذکر کړي اوس دویم یو سړی دی طالب علم د قرآن دی طلبا دي طالب سړی ټول ورځ لګیا دی قرآن وای کتابونه وای احادیث وای دا چې کله د خبره تناسته قرآن پریدي او د دنیا ګټه وټه کوي نو زده کړه دې پاتې کیږي او چې کله دا ګټه وټه کوي نو زده کړه دې پاتې کیږي او چې کله زده کړه کوي نو د خپل ځان هغه تر سره پاتې کیږي نو مراد علماوی چې د دینه مراد طلبا دي او آیات نازل له په بار د اصحاب صوفه کې دا 300 کسانو د نبی صلی الله علیه وسلم سره په مسجد نبوي کې بناستو سبق به یادو نو ډیر کمزوري چې کله به خپل کار کوو نو سبق به پات کېدو او چې کله هغه با سبق ویل واخو به خپل حالات کمزوري نو دغه بارکه آیات نازل لې او اول صفت د طالب علم د فار ذکر کړي چالک احصر الذین طالب علم بعد د قیدی پشان دا خپل سبق کې څه شي بند وي پابندی به د خپل سبق کوي دا بچ دې ګډ وډ ګرځي نه دویم صفت بیانې لا یستطيعون دا سړی چې دې دا صحابه چې کوم دای سفر یې ځکه نشو کوله چې په ټوله دنیا خو اول د کافر مسلطو کفار مسلطو نو دې jihad په ځان لازم کړو خو لیکن اخوا کافر چې ډېر زورور او د دې خپل طاقت نه نو طالب علم پکار دی چې خپل ځان د علم سره فیوز کی او ځان د علم سره سره برابر کی دویم بل صفت الله بیانې یحسبهم الجاهل بل علامه طالب علم بداوی چې دا به مخلوق نزان مستغنی غني د چا مال تا د چا خانه او نوابه ته بده ګرزان به مستغنی غني د ټولو خلکو نه بے پروا چلکه زما ستا مال ته ضرورت نشتا زه د الله فهمینا مست نو دا به ځان مستغنی غني چې څوک خبر نشي د په حال باندې
جاهل سړی د دې حال نه خبره دی. جاهل سړی ته دا پته نشته دی چې الکه هغه خو ظاهري جامې ته ګوري چې الکه سړی خو ډېر ښه دی. یحسبهم الجاهل اغنیا، ګمان کوي نه خبره سړی په د باندې د مالدارو. او تعرفوهم بسیماهم، طالب علم با په داسې نښو باندې پیژندل کېږي چې هغه خپل ځان داسې محتاج نه ګڼي، هغه به ځان داسې شکل به اختیاري چې خلکو ته پته ونه لګي چې دا یو غریب سړی دی. یعنی دا به خپل هیئت، خپل جامه، خپل کپڑے، خپل پیزار دا به داسې برابرۍ چې ناخبره سړی په د باندې ګمان د د سوالګري ونه کی. او بل پنځم صفت دا ده لا يسألون الناس الحافا، طالب سړی به د خلکو نه سوال نه کوي چې کله یو پسې ځي او کله بل پسې ګرځي یاره پلان کې کار را لوکا بیزتی ورلو کی. ولی دا چې ده لا يسألون الناس الحافا، د خلکو نه به سوال نه کوي به حاجته، الکه ضرورتمند دی بس الله ته ځان حواله که الله وستا پتا رحم وکړي. نو قرآن کریم حالات ذکر کوي د هغه خلکو چې هغه ته مصارف ورکړه، هغه ته د انفاق وکړي، کمال لګې نو هغه خلکو له ورکا. یو هغه خلک دي چې هغه مجاهدین دي، دویم هغه خلک دي چې هغه سوال نه کوي، غریبانان خلک دي. دو قسمه خلک، یو سوال کوي دتم سوار کا، بل چې دې سوال نه کوي، سوال نه کوي تا ته پته چې دا سړی غریب دی دلم ورکا. تا چې دا سوال نه کوي تا ته به څنګه پته لګي چې دا غریب دی. تعرفوهم بسیماهم، په خپلو نښو باندې وپېژنه چې دا نښې دي د کې سړي کې د غربت، دا چل دی، دا کار دی. لا يسألون الناس الحافا، سوال هم نه کوي د خلکو نه. که چاته سوال کوي نو به حاجت سوال نه کوي، بغیر د ضرورت هم سوال نه کوي. سوال هم چې کوي نو په وخت د ضرورت کې کوي. نو قرآن کریم هغه ذکر کوي للفقراء، خبر د مبتدای محذوفه ده، هذه صدقات للفقراء، دا صدقات د فارد غریبانانو، الذين ها کسانو احصروا فی سبیل الله چې باندې کړی شوي دي فلار د الله کې، لا یستطيعون ضربا فی الارض، طاقت نه لري ضربا د تللو فی الارض پسمکه کې، سفر طاقت نه لري چې لاړ شي سفرو کې د فارد تجارت. یحسبهم الجاهل اغنیاء، ګمان کوي فدې باندې جاهل سړی، نا خبر سړی، اغنیاء د مالدار چې دا خو مالدار دی، من التعفف د وجه د سوال نه کولو د سوال نه، الکه دا سړی سوال نه کوي دا مالدار دی. نو تعرفوهم بسیماهم. نو مجاهد رحمه الله وی چې دا سوال چې نه کوي نو دا د دې وجه نه کوي، څه نه کوي، خشوع او تواضع کوي، عاجزي کوي، خشوع تواضع او عاجزي کوي. امام سودی رحمه الله وی الکه غریب سړی به څنګه پیژنې، اثر د فاقه، اثر د لوګي به معلومیږي چې دا سړی څه شی دی، د غریب دی، د لوګي د لاسه چې دی دا حالات دی. نو دغه حالاتو د وجې نه ته وپېژنه چې دا سړی وسره غریب دی. بیا هم وی چې ما ته د لوګي او د وغیره پته نه لګي. نو ابن زید وی چې وګوره د دې جامو زړوالي ته چې کپړه وغیره زړه وا نو سوچو که چې سړی غریب دی. یا ابن عطیه وی اثر د سجود بلري، ډېر غریب سړی دا به د الله ته ډېر ځان نږدې کوي. ځکه حدیث کې مرازي چې مالدار مومن مسلمان د دنه به غریب مومن مسلمان چې دی 1500 کاله مخکې جنت. او غریب زما دا مسلمان سړی ځان ته غریب نه وي، چې مومن وي کنه الله به د رزق نه دی داسې ځای نه برابري چې ستا به سوچ هم د هغې نه راځي. ابو درده رضی الله تعالی عنه ته خپلې بیبي ویل ابو درده داسې کسب کوه لکه پلانکې چې کوي، لکه یعنې هغه پلانکې ګټه ډېره کوي تم داسې کوه. ابو درده رضی الله تعالی عنه ورته وایي زما او د راتلونکي سفر په میانځ کې یو غټه غونډۍ ده،
او په دې غونډې باندې بارون کې سړی د ډیر غټ بوج والا بار والا سړی چې دی اوړېدی نشي. زه غریب خیم نو بار به مې سپکي اوړېدی به شي. د علماو تاریخ وګورئ چې 3 ورځې او 4 ورځې په کور کې ډوډۍ نه وي. امام خزاعي رحمه الله د پسې بادشاہ وقت په زړه باندې در رااله او د ټول بادشاہ وقت چې څونه مولیانو په ټولو وګرځېدو زړه درد نه کمېدو. ورته ویلا په دې جونګړه کې یو مولا پروت دی راځي چې د لور ورله امام خزاعي باندې چې کله بادشاہ لاس کې غوستو ویلا چې دا لاس د حرام خور سړی په ما باندې کې غوستو. بادشاہ ورته وی عزت کلام کا خبره دې زیته کا دا ورته وی دا کم لاس چې په ما باندې کې غوستو دا غوخه د حرامونو جوړه شوی دا اډو کې د حرامونو جوړ شوی دي. بادشاہ وخت ورته عزت کلام کا خبره زیاته کا بیا چې دا 2 پیری ورته بادشاہ د زړه درد ختم شو. بادشاہ سړی ته ویلا دله سوار کا هغه ورته زه بادشاہ وخت يم که سغواړي نورانو غواړه. هغه ورته وی تاسو حرام خورلی دي زه حرام نه خورم وعده را سره وکئ. و ته څه غواړې؟ و زما ما سره وعده وکئ په دې خبره چې بیا به زما علاقې له نه راځي بیا به زما کور ته نه راځي. دی چې روان شو بادشاہ وقت وزیر ته وی زما په خیال پیسې کمې وي ډېرې پیسې ورکړه. اچراله ډېرې پیسې ول راوړې هغه ورته تاسو ډېر بې واده خلک ما سم واده وکړو چې بیا به رسو بیا مراله. دی وخت کې لوري رااله ورته وی بابا 3 ورځې کې مونږ ډوډۍ نه د خوړلې لکه دومره سخ به ته اغسته چې خوړلې خو مې دونه سبا ته اغسته چې خوړلې خو مې کنه. هغه ورته وی بچې کله چې ځوانوم زورور یم خومه ځوانۍ کومه ما ګټل او تاسو څه کول خوړل اوس چې زه بوډا شم زما اډو کې خرڅوي. علما وی په دې وخت کې دا امام خزاعي ناستو او الله دې ته خوراک بندوبست. امام شافعي رحمه الله 3 ورځې ډوډۍ نه د خوړلې او سړی بادشاہ وخت ودره او په خوب کې ورته سړی رالی او سفیړې ولا ورکړه پاسا لاړ شي امام شافعي رحمه الله ته. هغه بیا ودش په دویم ځل بیا رااله سفیړې ورکړه پاس ورته امام شافعي خو ته لاړ شه او ته بیا ودی په دریم ځل چراله یو 30 کړه سه ولا ورکو زرته چې امام شافعي ته ځان ورسو. بادشاہ وخت را پاس ورته امام شافعي څوک دی؟ هغه ورته امام شافعي خو د مذهب یو امام دی. اوسې چیزو د شپې روان شو چې ورسېد امام شافعي دروازه وټکوله ورته وی څنګه راغلی بادشاہ وخت یې ما څه تکلیف دی درته؟ هغه تکلیف راته نشته و په خوب کې مالا سو پرې کا سړی رااله سپېړه باندې واله ما. هغه ورته وی ما ته تکلیف نشته دی. دومره تکلیف دی 3 ورځې کې ډوډۍ مې نه خوړله خو څه تکلیف نه دی. نو ځان چې الله تعالی کې نو الله به ډېر کار وکړي. د خلکو د الله سره تعلق د خلکو د الله سره ډېره مینه محبت. ابو هريره رضی الله تعالی عنہ دا یو پیره بیهوش شو راو غرزو. عبد الله ابو هريره رضی الله تعالی عنہ چې را پرې وته نو خلق ویلا چې ابو هريره بیهوش شو. ابو هريره وی قسم په الله کذب بیهوش شو د ډېر د لوګي د لاس د ډېر د لوګي د وجه نه زرا ورس. د خلق د الله دین د فار ډېر قرباني نه یا سبهم الجاهل اغنیا ګمان کوي په دې باندې نه خبره سره د مالداران من التعفف د وجه د نه کول د سوال تعرفون بسیماهم فی جنبته دلرا بسیماهم فن خود دی لا يسالون الناس الحافا سوال نه کوي د خلقنا الحافا بے ضرورت. حدیث کې حدیث دا معنا کړي الحاف معنا حدیث کړي دا بلا ضرورت. وما تنفقوا ما شرطیه دا نون غرزول دي وما تنفقوا پر شرط چې تاسو خرج کوئ من خیر سمال فإن الله به علیم کنا الله فدی باندې فده. الذين ينفقون اموالهم بالليل والنهار اوقات د انفاق ذکر کړي. د الله په لار کې به کم اوقاتو کې مال ورکړي. د الله په لار کې به سټم چې دغه به کې قرباني وکړي. ابو بکر رضی الله تعالی عنہ وسولیخ زر درهم
دا د الله په لار کې سکلل ورکړل 10,000 د شپې ورکړل 10,000 د ورځې ورکړل 10,000 ښکارا ورکړل 10,000 پټ ورکړل په دې آیات باندې عمل کړی دی باللیل والنهار د شپې م الله په نوم باندې صدقه وکا د ورځې موکا سرن موکا پټه موکا وعلانیتن ښکارا موکا داسې خلک ښکارا د دې وجنو کو چې مخاطب بل سړی ویني چې الکه د با باندې د مال فرض دی چې زکات ورکم زمنګ په مالونو کې موږ زکاتونه نه وباسو په کم غم وجوړو اوقات د انفاق ذکر کې معلومی کی دا چې د الله په لار کې صدقه نه هر وخت کولای شي لنډه خبره ده د الله په لار کې صدقه هر ټیم کولای شي الذين كسان ينفقون چې خرچي خپل مالونه بالليل د شپې او نهار د ورځې سرن په پټا والانیتن ښکارا فلهم د فار اجر دی اند ربهم فنيز رب دی ولا خوف عليهم نبوي پدې باندې را پراتون کې وخت کې ولا هم يحزنون او نبدي غم جنوي معنی ته دوباره وګورئ لیس علیک هداهم نشته پتا باندې هدایت ده ولکن الله لیکن الله يهدي من يشاء هدایت کې چا در چوغاړي وما تنفقوا پدې شرط باندې چې خرچه کوي من خیر سمال فلانفسکم بس دا بستا ظفار فائدہ وی وما تنفقوا او خرچه مکوي الا ابتغاء وجه الله مگر د فار د رضا د طلب د رضا د الله وما تنفقوا من خیر پدې شرط باندې من خیرن هغه مال چې ورکوي خرچه کوي دا هغه وما تنفقوا په دې شرط سچ خرچه کوي د من خیرن د خپل د مال نه یوفا الیکم پورا بدل کړی شي تاسو ته په تاسو به ظلم نه کړی شي للفقراء الذين احصروا في سبيل الله دفاره صدقات دفاره د غریبانو عاجزانو کسان چې بند کړی شي دی فلا رضا الله کې لا یستطيعون ضربا في الارض طاقت نه لري د تلو پزمکه کې یا سبهم الجاهل اغنیا ګمان کوي نه خبره سره په دبان د مالدار من التعفف د وجد نسوال کولنا تعرفوهم بسیماهم توفیجن دوی لرا پن خود دوی لا يسالون الناس الحافا سوال نه کوي د خلقنا بلا ضرورت وما تنفقوا من خير هغه چې خرج کوي تاسو په شرط هغه چې خرج کوي تاسو من خیر سمال یقینا الله په دې باندې علیم مپوه دی الذين كسان ينفقون اموالهم چې خرچې خپل مالونه د شپې او نهار او د ورځې سرن په پټا وعلانیتن فخار باندې فلهم د فار اجرهم اجر د دې عند ربهم فنيز درب د دې باندې ولا خوف عليهم نبير فدې باندې فراتون کې وخت کې ولا هم يحزنون او نبدي غم جنوي په وخت د وفات کې واخر دعوانا الحمد رجعت اللهم صل على صلى الله تبارك